Bismillahirrahmanirrahim. Safdar Hussain, the Afridi Hub of Learning YouTube channel na the C++ 10 Explorer sara hazir dai. Kha pada video ke mung discuss kaw while loop. Sahi do yani while loop dai ti shay da hum de mung sa chun ke mung vid loops de mung sara pa three types ti pa C++ ke yo de for loop bal de while loop bal de do while loop. Sahi do no for loop bone mung programs wakral aga mung zda kare koshish wakral us mung de while loop de zda kare koshish kaw sahi do no while loop hum de musra yo looping concept ta ch repetitive statements de por istemali ki repetitive statements de por sanga matlab ka yo statement ya yo kor mung bar bar repeat ke do koshish ko kun aga mung de while patru bon yani loops patru bon de ko tik to no de while loop de musra syntax ta de tarika e kar it shay de to na wal step pa de ke de musra de variable declaration and initialization sahi do yani variable we declare ki we initialize be ke bahar bhi vidai mung sra de loop body na bahar Next step de mung sat che de while keyword be istemal hai tool small letters di ya parentheses ke de nana de mung sa expression da sahi do the expression de to susra matlab logical relational expression vi yani boolean expression vi de mung sra tik to da be ya true vi o ya be false vi kachere true wo uma garange khabara no loop ke denana che har shay di gabe musra execute ki ge tik to o kachere da expression de musa false roglo no loop na bahar be control chi o bahar ka statement si gabe execute ki ge o kanavi bas program be end ki ge tik to no bya de musra de body vi yani starting of body o closing of body da vi de ke nana musa single statement ya multiple statements vi sai shwala yani yo statement hum ke dai shi many hum ke dai shi اور لاسٹ کے دے مونگ سرا مطلب انکریمنٹ یا ڈیکریمنٹ آپریٹر بھی ضروری نہ وہ شدہ پہ لاسٹ کی بھی برا ہم کے دائی شی میٹ کے ہم کے دائی شی ہر شی تتا دا استعمال ہو لے شی ٹک تو انکریمنٹ ڈیکریمنٹ ویریبل دا مونگ ویلے کا وہ زکا چھے اصل کی انکریمنٹ ڈیکریمنٹ دا سکائی ای ٹرائیس ٹو میک دا لوپ فالس صحیح شولا دا کوشش کئی شی دے مونگ سرا پہ چنہ سا طریقہ بونے دا ایکسپریشن فالس شی زلہ فالس کئی کچھرے ایکسپریشن فالس نشی نو لوپ پہ ہمیشہ ٹرووی نو چھے ہمیشہ ٹرووی دا انفینیٹی لوپ دے مونگ سا شی سایدو نو اصل کی دا انکریمنٹ ڈیکریمنٹ لگا سنگے پا فار لوپ کی کوشش پے کاولو چھے دا ایکسپریشن مونگ فالس طرف لبوزو نو دارنگے دلتا ہم دا انکریمنٹ ڈیکریمنٹ ویریبل سکائی دا لوپ فالس کائی او لاسٹ سٹیپ تے مونگ سا پا دیکھے باڈی کلوز دا سایدو مونگو سم دا غشای چکم مونگ دا کانسپ تے دے مونگ سرا دا مونگ چکاو پریکٹیکل امپلیمنٹ کول غوڑو لکا چنگا لیٹ سپوز موتا یو کاس ہوئی چھے موتا ایکزیکیوٹ کا یو سٹیٹمنٹ چھے ویلکم ٹو افریدی ہب آف لرننگ سٹیٹمنٹ صحیح شولو دا دے مونگ تے پورا پینزہ زالے ایکزیکیوٹ کا دا یو سٹیٹمنٹ نو لازمی خبر دو چھے مو سرا کرا لوب نوائی نو مو بیدا سی لی کرے چھے ویلکم ٹو افریدی بیا ہب آف لرننگ صحیح شلو ما به داسې دا لیکلی او اینډ ایل صحیح دو نو که لوپس دې مو سره نه وای دا یو سټیټمنټ دی نو بار بار رن کول دي پنځه ځلې یعنی نو ګورو زه به څه وکړم پنځه ځلې به کاپي پیسټ کړم او دې مو سره به دا رن شي صحیح دو که نه پنځه ځلې مو دا کاپي پیسټ کړلو پروګرام ګورو مو سیو کړلو په لوپ سره او ځکه دا رن کړم نو پنځه ځلې به یې موږ سره ویلکم ټو افریدی هب آف لرننګ او بیا اینډ ایل ویلکم ټو افریدی هب آف لرننګ او بیا اینډ ایل یعنی نیکسټ نیکسټ لاین کې به موږ سره دا ایکزیکیوټ کیږي صحیح دو دا رن شولو اوس کوم تا څوک وی چې لازا لیکانو لازا لیکبز دا کاپی پیسټ کم نو اوس کدل تا تاسو سوچو کو یو سټیټمنټ ای وزي بار بار کوم نو په دا سچویشن کې موږ سره لوپس رو لوپس ته یی چې یاره یو سټیټمنټ چې ته بار بار ایگزیکیوټ کای نو دې پورا لوپ جوړ کا په لوپ کې تنه نه دا ولي کنو هغه به یو کنډیشن په هغه کې کېګ دا او بار بار به تاسو دا ایگزیکیوټ کیږي صحیح دو څنګه نو ګورو په لانا سټیپ ز پریکټیکلی امپلیمنٹ کول غوړم ویریبل ډیکلریشن اینڈ انیشلایزیشن دی نو زه به څوکم ته به خپل پرابلم لاوالو ګورې پرابلم څه شی دی پنځه ځله ایگزیکیوشن کول دی ته شی ویلکم ټو افریدی هب اف لرننګ نو زه به څوکم یو ویریبل به ډیکلیئر کم int i is equal to 1 the one na be start kam guru variable declaration and initialization dai no variable mod declare kalo the one na no tar 5 pure da butlal di no zabe expression tar 5 pure bozam second step ti shay dai second step guru ma wali kalo while keyword dai parenthesis di parenthesis ke dena na expression dai expression boolean expression dai yani ya be true ki ya false نو لازمی خبر او مونږ سره لوجیکل او ریلیشن اپریټرز په ترو باندې مونږ بولین ایکسپریشنز جوړو هغه یا ټرو وی یا فالس وی نو زه به څه وکم یو ریلیشنل ایکسپریشنز به جوړ کم څنګه به تاوبم چې تر څو پر د موسه د آی
لیس دین وی یا برابر وی دی 5 نه صحیح شولا. نو څه کوه بوډی سٹارټ کا. ترډ سټیپ د موږ سره چې بوډی سٹارټ ته نو بوډی می سٹارټ کړلو او لاست سټیپ بوډی کلوز دی نو بوډی کلوز هم د موسه راغللو. دې کې د نن سټیټمنټس دی یو دی یا ملټیپل. نو فلحال د موسه یو دی نو یو سټیټمنټ سنگل سټیټمنټ مو دی ولیکلو دلته می پیسټ کړلو. بیا لاست کې ګورو کچیر از دا سټیټمنټ مس کم نو کیږي به څه د تو لوپ انفینیټی ته راپلاتی څنګه به چې اوس ګورو فلحال مو انکریمنٹ ډیکریمنٹ ویریبل نه کړی په لکه څنګه فار لوپ کې د موږ سره ویریبل انیشلایزیشن یو ځل ایگزیکیوټ کیږي نو دلته هم د موږ سره دا سټیټمنټ اونلی وانس ایگزیکیوټ کیږي د لا بیا کمپایلر نرسي نو آی کې به د موږ سره توشي شي موږ سره په آی کې وان سټور شي صحیح دو کنه نو آی کې د موږ سره وان سټور شو اوس ګورو 1 په آی کې دی 1 لیس دین اور ایکوال ټو دی 5 نه یس ټرو شو مو تاسو لویل چې ایکسپریشن ټرو شي په ایکسپریشن یعنی لوپ کې دننه کا یو سټیټمنټ وی کا لاس وی دا ټول وی ایگزیکیوټ کیږي صحیح دو نو اوس په کې یو سټیټمنټ دی لون دی بیروشي ویلکم ټو افری دی هاب اف لرننګ دا به یو ځل ایگزیکیوټ شي لون دی نور څه نشته نو یغینه بعد بیا چیرته کیږي مو تاسو ته ویلی چې کله لاس سټیټمنټ ایگزیکیوټ شي نو بیا څه کوي لوپ ایکسپریشن دوباره چک کوي ایکسپریشن چې چک شي نو آی کیو ماغه 1 ویلیو دو 1 لیس دین اور ایکوال ټو دی 5 نه یس ټرو به شي بیا به ایگزیکیوټ شي دویم ځل دریم ځل آی کی به همیشه 1 وی دا لوپ به همیشه ټرو کیږي او دا سټیټمنټ به همیشه ایگزیکیوټ کیږي تر دا پورې چې موږ به پروګرام بت مریم به موږ فل فل شي ګورو څه دا پروګرام زرن کم دا انفینیټی پروګرام دی صحیح دو ګورو مو دا رن کړلو بس روان به وی روان به وی دا کی سارا ونه دو صحیح شول دا ته انفینیټی پروګرام اوس دلته څه انفینیټی دی نه دا ګورو سکرول داون د مو لون دی روان دی سلا چې مو کنډیشن همیشه پورا ټرو دی همیشه پورا ون دی او ون همیشه لیس دین اور ایکوال ټو دی 5 نه صحیح دو نو اټ ټرایز دا انکریمنٹ ډیکریمنٹ اپریټر څه کوي دا د موږ سره اټ ټرایز ټو میک دا لوپ کنډیشن یا دا لوپ ایکسپریشن فالس نو اوس زه به دا لوپ څنګه فالس کوم چې دا آی مخ کې بوزم صحیح دو نو ډیکریمنٹ به کله استعمالای چې کله تو سر لوپ په ډیکریمنٹیشن باندې فالس ترسي اوس که زه آی ماینس ماینس کوم نو آی به 0 شي بیا به ماینس 1 شي ماینس 2 ماینس 3 نو بیا به لوپ همیشه مو صف ټرو وي نو یعنی دلته به ډیکریمنٹ اپریټر زنه استعمالوم دلته به انکریمنٹ اپریټر استعمالوم صحیح دو نو زه به څو کوم ګورو به تو به هم شي آی پلس پلس کا نو اوس ګورو شروع کې به مو څه وشي آی کې 1 دی ټرو سټیټمنټ به ایگزیکیوټ شي آی به پلس پلس شي نو آی به د موسات شي شي آی به د موسره 2 شي اې دینه بعد به څو کی ایکسپریشن لا به کمپایلر بیا روشي انیشلایزیشن به نه کیږي دا دوباره ځکه ک بیا دوباره انیشلایزیشن نو 2 په ځای به بیا 1 شي نو بیا به ټرو وي د سټیټمنټ لا دوباره کمپایلر نرسي صحیح دو کنه نو اوس په ګوره څو شي آی کی 2 دی 2 لیس دین اور ایکوال ټو دی 5 نه یس ټرو شو دویم ځل به د موږ سره ایگزیکیوټ شي هالو سوري دا ویلکم ټو افریدی هب اف لرننګ چې دا ایگزیکیوټ شي لاین به نیو شي بیا به آی پلس پلس شي چې آی پلس پلس شي د آی ویلیو به د موږ سره شي 3 دریم لیس دین اور ایکوال ټو دی 5 نه یس ټرو شو سټیټمنټ به ایگزیکیوټ شي دریم ځل هم صحیح شولا آی به پلس پلس شي آی به د موږ سره شي 4 بیا به ایکسپریشن لا روشي 4 د موږ سره لیس دین اور ایکوال ټو دی 5 نه یس ټرو شو څلورم ځل به دا ایگزیکیوټ کی صحیح دو بیا به څه وشي آی به پلس پلس شي آی پلس پلس شي آی به موږ سره شي 5 5 د غنه بعد به ایکسپریشن لا بیا روشي په آی کې به د موږ سره 5 وي 5 لیس دین اور ایکوال ټو 5 نه یس ټرو شو پنځم ځل به ویلکم ټو افریدی هاب اف لرننګ ایگزیکیوټ شي دا غنه بعد به څه وشي آی به پلس پلس شي آی به موږ سره چی شي اوس ګورو 6 شو کنه ایکسپریشن سره چې څنګه کمپایلر روشي ټیک ته ایکسپریشن دا چې څنګه کمپایلر روشي په آی کې به چی وي چې لیس دین اور ایکوال ټو 5 نه نو فالس شو کنه چې فالس شو دا غنه بعد به کمپایلر لون دی روشي کا لون دی سټیټمنټ وی ایگزیکیوټ پي شي وکنه وی پروګرام به اند شي ګورو زدل دا لون دی او سټیټمنټ لیکم وسه لیکم شي دس سټیټمنټ از اوټ اف وایل لوپ صحیح شو دا سټیټمنټ اوټ اف وایل لوپ دی ټیک تو اندل دا سټیټمنټ به کله ایگزیکیوټ کیږي چې کله 15 ځله دا ایگزیکیوټ شي او لوپ فالس شي دا غنه بعد به کمپایلر دلته راشي ګورو مو دا رن کړلو د تاسو د پوهې د پورا نو اوس ګورو د موسا ویلکم ټو افریدی هاب اف لرننګ 15 ځله رن شو دا غنه بعد د سټیټمنټ از اوټ اف وایل لوپ دا ایگزیکیوټ شو اوس په دا سچویشن کې ګورو مو سټیټمنټ یو ځل لیکلای دی مو پروګرام 15 ځله رن شو اوس کومه ته څوک وی چې لا ځله رن کا زبه کنډیشن صرف تر 10 پورې وزم آی چې تر څو پورې 10 نه لیس دین اور ایکوال ټو وین اور ان کا وا ټیک ته ګورو مو دا رن کړو صحیح دو وینه دا اوس ګورو زه تاسو لپاره سره سره د آی ویلیو هم خایم چې آی کې ګورو اول 1 وی بیا 2 شي بیا 3 شي نو ګورو زه لیکم ویلیو اف آی از ایکوال ټو
څه وکړه کنکټینیشن اپریټر د آی ویلیو را واخله کنکټینیشن اپریټر او بیا څه وکړه اینډ ایل کا ٹھیک تو اوس پې ته کېږي ګوره چې کله آی کې ون ون لیس دین اور ایکول ټو د ټین نه یس ټرو شو نو ګوره ملټیپل سټېټمنټ شول مور دین ون شو کنه دوا دی اوس مطلب میسج شو شي ویلیو اف آی از ایکول ټو د آی ویلیو بیر واخلي ون او ویلکم ټو افری دی هب اف لرننګ بی ایگزیکیوټ شي بیا به لاین یو شي دغه نه بعد به آی پلس پلس شي آی کې به ټو شي دینا بعد به بیا څه وشي ایکسپریشن به بیا چک شي آی کې به 2 وي 2 لیس دین اور ایکول ټو دی 10 نا یس ټرو شو ویلیو اف آی از ایکول ټو 2 مولا به 2 ډسپلی شي لاین به نیو شي په نیکسټ لاین کې به دا مولا ډسپلی شي لاین به نیو شي هغه نه بعد به آی پلس پلس شي 3 وي شي ټیک تو یعنی په دا ترتیب باندې به روان وي ګوره د آی ویلیو چې کله 10 لا ورسیږي نو 10 لیس دین اور ایکول ټو دی 10 نا یس ټرو شو میسج به مولا شو شي ویلیو اف آی از ایکول ټو 10 ٹھیک تو هغه به متا شو شي دغه نه بعد به د سټېټمنټ هم ایگزیکیوټ شي او بیا به څه وشي آی به پلس پلس شي آی به 11 شي چې 11 شي ګوره ایکسپریشن لبه بیا کمپایلر رو شي دغه نه بعد صحیح دی دغه نه بعد چې کله کمپایلر رو شي آی کې به 11 وي 11 لیس دن اور ایکول ټو 10 نه نو فالس شو کنه بیا به بهر وځي دا سټېټمنټ به بیا ایگزیکیوټ شي ګوره ته څه پوې پوره زه دلته دی وایل ای آی ویلیو دی وایل نه بعد زه تاسو له شو کوم نو موږ لا به ګوره دی آی ویلیو د وایل نه بعد اصل کې 11 شوی وي نو ځکه موږ څه ایکسپریشن فالس شي ورو ویلیو اف آی اوت اف وایل لوپ از ایکوال ټو صحیح شولا دلتا موته شوکا کنکټینیشن اپریټر د آی ویلیو شوکا او بیا څوکا اند ال هم کا اوس ګورو دغه زی پورې به د مولا 10 ځلې ایگزیکیوټ شي 10 آی به 1 نه تر 10 پرې لوډ شي د لوپ نه بهر به بیا موږ څه د آی ویلیو 11 شي صحیح ده ګورو مو دا رن کړلو ګورو صحیح آئی ویلیو آف آئی از ایکل ٹو ون اے لوپ اسٹیٹمنٹ تھا ویلکم ٹو آفری دی ہاؤ آف لرننگ دی لوپ اسٹیٹمنٹ تھا آئی پلس پلس شو ٹو تھری فور فائیو ٹین لا چیک لاور سی دو بیا ویلکم ٹو آفری دی ہاؤ آف لرننگ ہم ڈسپلے شو گورا چنگ الیون شو دے آئی ویلیو نو گورو دا بہار انائی اسٹیٹمنٹ چکم دا مونگلی کلے رہے گورو دا اسٹیٹمنٹ دا بہار صحیح دو ویلیو آف آئی آؤٹ آف وائل لوپ از ایکل ٹو 11 صحیح شولا دا ایگزیکیوٹ شو او دس سٹیٹمنٹ از آؤٹ آف وائل لوپ صحیح شولا دا پسې بیا ایگزیکیوٹ شو ٹھیک تو په دا طریقہ باندې د موسی لوپ سکور کوي نو اوس کا مولا څو کوي چې سل ځل ایگزیکیوٹ کا ګورو تر 100 پورې به د موسی ایکسپریشن لوډ شي صرف یو ځل مې دالی کلی دي او بیا به ګوره چې کله 101 شي دا سټېټمنټس په ایگزیکیوټ شي لوپ په فالس شوی وي ځکه ګوره مو دا رن کړلو نو ګوره اوس دا 100 ځلې هغه لوپ کې دننه سټېټمنټس ویني تر 100 پیر لوډل دا او د هغې نه بعد چې کله 101 شو لوپ د موسی سره اوټ شو ټیک تو یعنی په دا ترتیب باندې د موسی لوپ سکور کوي دا په ډیکریمنٹ اپریټر هم تاسو کولای شو ګورو کومه څه کوي چې تاسو دا ویلکم ټو افری دی هب اف لرننګ مولا سوز ال ایگزیکیوټ خو کوخه په ډیکریمنٹ اپریټر صحیح دو نو زبې څه کوم سول زال ایگزیکیوټ کړي ټارګټ په زته کوم انیشلایزیشن اپ سو کوم او کنډیشن بدل ته چینج کوم چې تر څو پورې د موسره آی غټوي یا برابر وي ته شینه د 1 نه نو ګورو سوم د موسه غټیا برابر دی د 1 نه بیا دلته کو زه دا انکریمنت کم نو 101 پم غټیا برابر وي د 1 نه نو انفینیټی به داراون وي ګورو د سټېټمنټ لبه کمپایلر یې سره ارچی نه په دا سچویشن کې به زه ډیکریمنت اپریټر استعمال کوم ګورو مو غلطه کې اوس یعنی جان بوج کر مو انکریمنت استعمال کړی د دې نقصان لوز ګورو 100 د 101 پشي د 102 3 4 5 دا به راون وي دا لوپ په همیشه راون وي د سټېټمنټ لبه کنټرول بالکل روتي هم نه ګورو مو دا رن کړلو انفینیټی لوپ ته دا ګورو دا اینه راون دی راون دی راون دی ګورو مطلب زرګاو نه خبره وته نو زه به دلته څه وکم زه به دلته ډیکریمنٹ اپریټر سره بولم تلا چې مو لوپ کې څه لیکل چې تر څو پورې ویلیو غاټه وي نو سوم غاټه آی به ماینس ماینس شي 99 به شي 98 به شي 97 به شي لاست کې به 1 شي چې 1 کلا ډیکریمنٹ شي 0 لا به لوډ شي 0 غاټه یا برابر دی دی 0 نه نو فالس شو لوپ په فالس شي دلته به مولا دا سټېټمنټ کې څه وخی ویلیو اف آی از ایکوال ټو 0 او دا سټېټمنټ به ایگزیکیوټ شي لاست کې ګورو مو دا رن کړلو 100 99 98 په دا ترتیب به داراون وي وینې ګورو لاست کې کزبر او خجوام ګورو د سکرول داون د موسبر او خجوا ګورو د موسر آی ویلی سو او بیا 99 شولو بیا 98 شولو ګورو لون در سار څه 90 77 د 53 ګورو لاست کې زروغلم ویلی اف آی از ایکوال ټو 1 ویلکم ټو افری دی هاب اف لرننګ چې کله 0 شو ویلی اف آی اوټ اف وایل لوپ از ایکوال ټو 0 د سټېټمنټ از اوټ اف وایل لوپ ټیک تو یعنی موږ سره وایل لوپ په دا طریقه کور کوي اوس که تاسو له څوک وایي چې موږ له فار لوپ په وایل لوپ کې کنورټ کا صحیح دونه څنګه به کوي ګورو فار لوپ د موږ سره څنګه وي ګورو مو ولیکلو فار
int i is equal to 1, i chitar so pore less than or equal to emu set 10 na, so ka i plus plus ka. Tik to obya so ka mungla i value hum show ka o see out, value of i is equal to, so ka concatenation operator, o de i na value ra wakhla, obya so ka end l, o see out, mungla display ka, tishai, welcome to Afridi hub of learning. ठीक दो ओ एंड एल का वाई हम सही दो करो मदारन कर दो न दाय मुसा फार लूप ताई सही दो देवने ऑलरेडी मुखाबरे करी दी सही दो वधिल दो एक ना वाहरा तर दस पेरे वो इसका तोला चोक हुई च फार लूप ताई दा पो वाई लूप के कन्वर्ट का न गोरो दल ता चोक का दे दिन दा स्टेटमेंट बिल्कुल उबोसा दा डिक्लेरेशन और इनिशियलाइजेशन काटिए का दा बिल्कुल बाहर का सही छोलो नेक्स्ट सो का द इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट ऑपरेटर सो का द दगजना कट का द बॉडी ला रो वाला सही शोला दलता लास्ट के मेरो वस्तलो सेमी कोलन में वेसा रो वस्तलो नेक्स्ट द एक्सप्रेशन ना द सेमी कोलन खत्म का एक्सप्रेशन पर एक्सप्रेशन पर एकदा ठीक शोला ओ दलता द फॉर पर जो बने जस्ट व्हाइल वाली का सही शोला द दा द शो ओ फॉर लूप पर व्हाइल के कन्वर्जन मोदा रन कर दो ओ मागा प्रोग्राम दे दे मुसरा पर व्हाइल लूप बने एग्जीक्यूट शो सही शोला انشاءالله د نیکسټ ویډیو نه به موږ څه وکړو زه به دا کوېسچن وکم مطلب یو کوېسچن ګوره دا کوېسچن مو وکړو کنورټ فار لوپ انټو وایل لوپ زه به دکې یو پروګرام تاسو له وکم لیټ سپوز دا به زه ایگزیکیوټ کم په فار لوپ باندې چې بیا موږ څومره پروګرامز پاغې کړی دي هغه به تاسو کنورټ کو صحیح شولا زه به یو ټیبل تاسو له کم دا نور قسمونه به تاسو وکړو ایون اورډ به تاسو وکم ایون به تاسو وکړو ا ټو زد به تاسو وکم او بیا به تاسو واول کنسولنت پروگرام خپل وکړو آی فار ولا لوپ پروگرام چې کوم دی هغه به کنورټ کوو ټیک ته هوپفلی چې تاسو به دا ویډیو خوښه شوی وي که خوښم وینو چینل به ضرور سبسکرایب کو ویډیو به ضرور لایک کو دی یور دوسرے شیئر کو چې